د بخون کی او مهربانه سیکتن تالا په سپیڅلی نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی د صنعت او سوداګرۍ په نوښت له خصوصي څانګو د ملاتړ صندوق پرانستل د دې صندوق د رامنځته کولو موخه د پروژو او خصوصي څانګې څخه مالی ملاتړ ښودل شوی ده. د خصوصي سکتور څخه د ملاتړ صندوق هدف د پروژو د پلي کېدو لپاره د ډاډمنې مالي سرچینې پیدا کول، د کورنیو تولیداتو معیاري کول. د هیواد په 16 ولایتونو کې د کانکور ازموینې پیل ټاکل شوې. دا ازموینه په 5 پړاوونو کې د 150,000 کسانو په ګډون سره په 24 ولایتونو کې ترسره شي. د غزنی ولایت د ګډونوالو تعداد چې دی هغه 2,998 نفر دی. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام را ګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردک. له خصوصي برخې د ملاتړ صندوق د صنعت او سوداګرۍ وزارت په نوښت سره پرانستل شو. د لومړي وزیر اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر د دې صندوق د رامنځته کولو موخه مالی امنیت، خوندیتوب او خصوصي برخې د پروژو پیاوړتیا ښودلې ده. خصوصي برخې هم له دې صندوق په ملاتړ سره وایي چې د یاد صندوق پیسې باید په داسې پروژو کې ولګول شي چې د خصوصي برخې ستونزې ورسره حل شي. په صنعت او سوداګرۍ وزارت کې د خصوصي برخې څخه د ملاتړ صندوق پرانیسته. هغه صندوق چې موخه یې د بندرونو، صنعتي پارکونو او هوایي دهلیزونو د پروژو مالي خوندیتوب دی. د لومړي وزیر اقتصادي مرستیال دلته وویل چې حکومت له خصوصي برخې پر ملاتړ عملي ګامونه پورته کړي دي چې له هغې ډلې یو یې د دې صندوق رامنځته کول دي. هغه ګام چې د دوی په خبره د خصوصي برخې د ملاتړ تر څنګ به بوختیا ته هم لاره هواره کړي. د خصوصي سکتور څخه د ملاتړ صندوق هدف د پروژو د پلي کېدو لپاره د ډاډمنې مالي سرچینې پیدا کول، د کورنیو تولیداتو معیاري کول، اړوند پروګرامونه مالي ملاتړ. د خصوصي سکتور د ملي او موثرو پروګرامونو او د خصوصي سکتور د نورو برخو مالي ملاتړ دی. دا صندوق د صنعت او سوداګرۍ وزارت په نوښت سره رامنځته شوی دی او په پام کې ده د دې صندوق پیسې د سوداګریزو توکو، سوداګرو مرستې او بهرنیو ملاتړ کوونکو بنسټونو له لوري ورکړل شي. و ما به انشاءالله متعهد استیم که د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست ویلي چې حکومت له خصوصي برخې د ملاتړ لپاره ژمنتیا لري. صندوق از طریق کمک ها، مساعدت ها و اعانه های اشخاص حقیقی و حکمی در سطح ملی و بین المللی و فیس ناچیز بالای کالاهای وارداتی و صادراتی تمویل مالی می گردد. در طرز العملی که ساخته شده تمام اختیار ازی به دست سکتور خصوصی است و یک از حسابی که باز میشه، یک حساب جداگانه است و مصرفی که میشه البته تمامش سنجیده میشه، پروپوزالش به می کمیته میارن. بلورته خصوصي برخې د دې صندوق لپاره منځته کېدو هر کلی کړی ویلي دي چې د دې صندوق پیسې باید په داسې پروژو ولګول شي چې سوداګرو او خلکو ته یې ګټه ورسیږي. موږ په ډېرو بنادرو کې مشکلات لرو، باید هغه مشکلات ته مابین څخه یوسو او هغه نور مشکلات چې خصوصي پر لکه تاسو یادونه ورته وکړه پر هغه باندې به انشاءالله ملاتړ کېږي او انشاءالله د دې دپاره به دا مصرفیږي. بنادرو کې چې کوم مشکلات دي باید زموږ حل شي. دا د لوی پروژو د مصرفولو دپاره نه دي. دا پیسې د دې دپاره دي چې موږ لابراتوار نه لرو، فرزن په بولدک کې موږ سردخانه نه لرو، په بولدک کې موږ یا په یو بندر کې یو سرک خراب دی، هغه سرک نه جوړیږي. موږ هلته فرزن انګړ نه لرو چې د انګړ د خاطرې باید وکړو. د خصوصي برخې بله غوښتنه د دې صندوق پیاوړتیا ده. کارپوهانو ویلي چې د وارداتي او صادراتي توکو د مالیې اخیستلو لپاره باید یو منظم میکانیزم رامنځته شي تر څو د دې صندوق د ملاتړ په برخه کې مرسته وشي. د
جنس نراو مسولین یادونه وکړه چې موږ د ټن په سر باندې 50 افغانۍ د ټن په سر 50 افغانۍ سم نه راځي ځکه موږ تاسو کدي موبایلونو له جنس نراو خلو نو یو تاجر هیڅ کله یو ټن موبایل نه کرا وارد هم کینو 50 افغانۍ هیڅ کم مان نه لري دا که د جنس په قیمت باندې دغه وټاګل شي چې د دینه پیسې واخیستل شي لږه قیمتي اجناس نه باید په مختلفو برخو باندې کټګوري شي د ملاتړ صندوق به د خصوصي برخې او حکومتي بنسټونو له لوري مدیریت شي خو د پای پریکړه او په پروژو کې د پیسو لګولو په خلای به د رهبرۍ له لوري ترسره کیږي د دیارلس سوه دریم کال کانکور ازموینه له نن پنجشنبه د هیواد په شپاړسو ولایتونو کې پیل شوه د کانکور د ازموینه 15 پړاوونه لري چې نن یې په لومړي پړاو کې له 1500 کسانو ازموینه واخیستل شوه ګډونوالو په دې ازموینه او د دې ازموینې په پایلو کې د روڼوالي غوښتنه کړې ده د هیواد په شپاړسو ولایتونو کې د 1400 دریم کال د کانکور ازموینې پیل لکه دلته په غزنی ولایت کې د ازموینې ملي ادارې چارواکي وایي دا ازموینه به په 50 پړاوونو کې بشپړه شي چې په لومړي پړاو کې د هیواد په شپاړسو ولایتونو کې له 1500 کسانو ازموینه واخیستل شوه د غزنی ولایت د ګډونوالو تعداد چې دی هغه 2998 نفره دی چې په دې کې موږ سره تقریبا علوم دینی او د 14 پاسان 14 پاسان هم شتون لري د ازموینې ګډونوالو دا ازموینه د ښوونځي او پوهنتون ترمنځ پل بولي وایي باید ځوانان د علم او پوهې په ترلاسه کولو سره خپل هیواد سمسور کړي ولا خو زه ډېر خوشحاله یم چې زه د کانکور په امتحان کې ګډون کوم او بعد له 2 کاله مادګي نه او 12 کاله له مکتب نه زه راغلی یم دلته نن امتحان وکوم دیګه ګابم بچه دیګه جوانایی هست که درس بخوانند آینده شان دده سنا هستند دده سوانا هستند درس بخوانند داکتر شوند و معلم شوند هر رشته که میخواهند شوند و افتخار وطن باشند و همشه اخلای وطن خود خدمت بخوانند د غزنی پوهنتون د ریاست چارواکو هم د ازموینې ملي ادارې له کارکوونکو غوښتي ترڅو روڼتیا په پام کې ونیسي او د درغلیو مخنیوی وکړي باید داسې یو نظارت وکړو چې په هغه نظارت کې هغه لیاقت و هغه استعداد ثابت کړو دا خو یو خیانت هم ده او خیالیت هم ده چې هغه اختلاط راشي یا نقل راشي که نقل یارې ثابت شي او یا نقل یوارې په مابین کې اخیستل کیږي زما ورونو یا خو دا امتحان و دا پروسه و دا مصارف و دا ستړیاوې و دا اعلانونه و دغه ټول بې جایه دی دلته په بامیان ولایت کې هم د کانکور لومړنی پړاو ترسره شو دلته د کانکور ګډونوالو پر روڼتیا ټینګار کړی دی امروز به خیر آمدیم که امتحان کانکور خدا امتحانی که سرنوشت ساز است ولی ما بره بیریم و از نهادهای امارت اسلامی خواهان شفافیت هرچی بیشتر در روند امتحان هستیم ما مدت 3 ماه آمادگی گرفتیم و انتظار می است که ما باید در رشته های دلخواه کامیاب شم و در وطن خود خدمت کنم دا ازموینه د غزنی او بامیان و سربیره په هرات، غور، سمنگان، وردگ و لوگر، پکتیا، پکتیکا، پروان، بادغیس، نورستان، کاپیسا، کنر، زابل او پنشیر ولایتونو که هم ترسره شویده. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست ملا عبدالمنان عمری د داغستان جمهوریت د اقتصاد له وزیر سره لیدلی. په دې لیدنه کې د دواړخیزو اقتصادي همکاریو او سوداګرو ته د ویزې ورکولو په بهیر کې د اسانتیاوو په رامنځته کولو بحث شوی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارسنبالی د داغستان له چارواکو غوښتي ترڅو خپل پانګوال په افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي. په دې لیدنه کې د دواړو لوریو د سوداګرۍ پراختیا د اقتصادي اړیکو په ټینګک او سوداګرو ته د ویزو د سهولتونو د برابرېدو په برخو کې تفصیلي بحثونه کړي دي همداراز په دې ناسته کې چې د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس محمد یونس مومند هم په آنلاین ډول ګډون درلود د افغانستان اسلامي امارت او د داغستان د جمهوریت ترمنځ د سوداګرۍ اړوند مسایلو په تړاو ځینې هوکړې او ژمنې هم ترلاسه شوې اوس هم څو لنډ خبرونه د افغانستان په چارو کې د روسیې ځانګړي استازي ویلي چې د شانګهای همکاریو له سازمان سره د افغانستان د یو ځای کېدو څخه ملاتړ کوي د ویلي د شانګهای همکاریو سازمان یو اقتصادي سازمان دی او افغانستان د خپل اقتصادي نظم د رامنځته کولو په موخه کولای شي له دې سازمان سره یو ځای شي
دا په داس حال کې ده چې له دې وړاندې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین هم په افغانستان کې د پراخ بنسټه حکومت په رامنځته کولو ټینګار کړی و. د هیواد په 19 ولایتونو کې له سیلابونو سره مل اورښتونه رامنځته شي. هوا پیژندنې ادارې د وینا پاڼې په خپرولو سره ویلي چې په پلازمینه کابل به هم نن ورځ د اورښت شاهده وي. د ادارې همداشان ویلي چې شونې ده د هیواد په لویدیځو سویلي او مرکزي سیمو کې سخت بادونه شتون ولري. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د روان کال وري میاشت کې د صادراتو او وارداتو شمیره خپره کړې ده. د ادارې ویلي چې افغانستان، پاکستان، هند او متحده عربي اماراتو ته د څه باندې 5.5 میلیونو ډالرو په ارزښت صادرات درلودل چې د تیر کال په پرتله یې ټولیزه کچه راټیټه شوې ده. د یادې ادارې په خبره د تیر کال په کم میاشت کې افغانستان د 1.1 میلیونو ډالرو صادرات درلودل. بل لور ته د ادارې د افغانستان وارداتو ارزښت 650 میلیونه ډالر ښودلی دی. د ایران سره میاشتې د بغلان ولایت سره میاشتې سره په همغږۍ د 1550 سیلاب ځپلو کورنیو سره مرسته کړې. په دې مرسته کې خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي چې د دوشي ولسوالۍ د دهن لرخواب سیمې پر سیلاب ځپلو ویشل شوي دي. ترلاسه کوونکیو له دې مرستې په هرکلي سره له نورو بنسټونو او حکومت څخه غوښتي چې سرپناه په جوړولو او څښاک اوبو ته د لاسرسي په برخو کې له دوی سره همکاري وکړي. په بغلان ولایت کې له سیلاب ځپلو کورنیو سره د ایران سری میاشتې ټولنې مرسته هغه مرسته چې د دوشي ولسوالۍ په دهنې لارخواب سیمه کې په 1550 سیلاب ځپلو کورنیو باندې ویشل شوې ده. په مرسته کې 15 قلمه خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي. نن هغه کومکي مواد چې د سرې میاشتې د ایران لخوا نه کومک سوی ده 1550 کورنیو ته، چې هغه خیمه ده، ترپال ده، کمپله ده او خوراکی و مواد هم په دي چې هغه کې چای ده، اصل دي او لوبیا و مکرومی و اته کانسرو دي ماهی ده او درې کمپلی هم پکې شامل دي. زیانمنې کورنۍ له دې مرستې په هرکلي سره له حکومت او نورو مرستندویو بنسټونو غواړي چې د سرپناه جوړولو او څښاک اوبو ته د لاسرسي په برخه کې له دوی سره همکاري وکړي. جوان سپاس میکنم جمهوری اسلامی ایران کې به خاطر حادثات سیلاب زدگی برای ما کمک نموده. دیگه ما در داخل خیمه زندگی میکنیم، جای مسکن برای ما نمانده. چیزی جای مسکن داشتیم، خانه داشتیم، همش سیلاب تخریب کرده. دیگه آب نداریم، نیاز به چا داریم، نیاز به جای مسکن داریم که برای ما جای مسکن مهیا کنه. دار و ندار خو هیچ چیز به ما باقی نمانده غیر انسان ها. برامدیم 5 شهید و 6 زخمی هم داریم. صاحب محترمان و خیمه را اگر مشاهده کرده باشین روپروی بر نظرتان میرسه که دمدن دره خیمه را کم زدیم و خیمه هست اونجا بسیار با وضعیت خراب زندگی میکنیم. متضرر هستیم و چاهای ما را کلان اکثرا پر شده، ولی فعلا ما آب نداریم. تانکر برای ما میسر نیست، مسجد ما خراب شده و عطا امام ما که هست یک بشکه برش میسر نمیشه که ما وضو کنیم. د مرسته داسې مهال پر زیانمن وویشل شوی چې په بغلان ولایت کې وروستیو ویجاړوونکو سیلابونو د انساني تلفاتو تر څنګ خلکو ته ګڼ شمېر مالي زیانونه هم پر ځای پرېښودل. په کندهار ولایت کې د غنمو د لو په رارسېدلو سره د دې ولایت د کرنې ریاست چارواکي د تیر کال په پرتله د 10 سلنې حاصلاتو له ډیریکته خبر ورکوي. کروندګر هم وایي پروانو اورښتونو کې د دوی پر کرنیزې برخې اغیزه شوې او مسؤلیت یې ډېر شوي دي. له دې سره دوی ویلي که چیرې حکومت له دوی سره مرسته وکړي د کوکنارو له کرلو به ډاډه وکړي. دا د کندهار دامان ولسوالۍ او دا هم په دې ولسوالۍ کې د غنمو لویه کرونده د اورښتونو ډیریښت او کروندو ته د بشپړو اوبو رسیدل د تیر کال په پرتله د غنمو حاصلات ډیر کړي دي. هغه امیر د دامان ولسوالۍ اوسیدونکی دی چې د تیر کال په څیر یې پر خپلو ځمکو غنم کرلی دي. دی وایي اورښتونو د دوی پر کروندو ښه اغیزه کړې او د ډیرو حاصلاتو راټولولو ته په تمه یو. له دې سره دوی ویلي که چیرې د کرنې په برخه کې حکومت له دوی سره مرسته وکړي د کوکنارو له کرلو به ډډه وکړي. موږ د حکومت غواړو چې هر سړی ته
کچوري شور رسېږي ورودي رسې نو بدوی د دانشي مواد او د نور شان بلاس واخی خپل کش به بس خپل کش به ډيري دا غنم شاش بارانو نه وس وتر نور کلوه بعد سات زیات بسل وکي. په کندهار کې د نورو کلونو په توپیر سره تر ډیره غنم کرل شوی دی. کروندګر د خپلو محصولاتو څخه راضی ښکاري او هیله مند دی چې د دوی حاصلاتو په کور دننه او بهر کې وپلورل شي. یو شمیر نورو کسانو ته بیا د غنمو لوله مخې بوختیا هم رامنځته شوې ده. لو د خدای زمیناله چې موږ ګرځ بیا کار ګرځېدو در مخه په کار نه وخته خو وڅلو راغلی دلته په داله وخته د سار در لس د سار سبیا در لس بجو پر موږ لو کو تقریبا یو نیم سل افغانۍ یو سل شل افغانۍ داسې موږ ته پاتې بیا در مازګر موږ راخته یو او بیا مناسب بیا سم نه یو ګودامونه شه دلی او ته فعال سم سال خارج او مسافه پاکستان منه د خاصه منه را باندې دلی پر شاف سر زی پر زی سي اندر مسلمان در سل سل منه واس پور سي. بل لور ته د کندهار کرنې ریاست چارواکي وایي د کوکنارو پر کرنې له بندیز وروسته کروندګرو په روان کال کې پر 6.9 زره هکتاره ځمکه غنم کرلی دي. د چارواکو په وینا په کندهار کې د سږ کال غنم به د خلکو 80% اړتیا بشپړه کړي. کندهار اړتیا ته په کتو زموږ د معلوماتو په اساس باندې 80% اله 15% پورې به انشاءالله اړتیا پوره کړي. او چونکه چې بزګرانو نشئی مواد او کرکیل څخه مناسب دي او لله الحمد هغه کرکیل صفر تر ټټه سوی ده نو بدیل مې شت یا د بدیل په توګه خلکو سږ کال د غنمو کښتونه زیات کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د کندهار په ټولو ولسوالیو کې غنم کرل شوی او د غنمو د حاصلاتو راټولولو وخت هم را رسیدلی دی. د اټکل له مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل نیمه ورځ 21:00، بامیان نیمه ورځ 15:15، جلال آباد شین 14:20، غزنی نیمه ورځ 22:00، کندهار نیمه ورځ 14:50، کندوز شین 14:00، لخکرګانی موریز 21:00، مزار شریف شین 14:00، نیلی شین 15:00، هرات شین 14:00، اسلام آباد نیموریز 15:30، تهران شین 14:30، دوبی شین 19:30، دهلی شین 3:30، او مکه شین 5:30. پا پای که دیتو مهم و خبرنو سر تکی او زل بیا. د صنعت او سوداګرۍ په نوښت د صنعت او سوداګرۍ وزارت په نوښت له خصوصي څانګو د ملاتړ صندوق پرانستل. د دې صندوق د رامنځته کولو موخه د پروژو او خصوصي څانګې څخه مالی ملاتړ کوندل شو. د ملاتړ صندوق هدف د پروژو د پلي کېدو لپاره د ډاډمنې مالي سرچینې پیدا کول، د کورنیو تولیداتو معیاري کول. د هیواد په 14 ولایتونو کې د 14 کال کانکور ازموینې پیل ټاکل شوې. دا ازموینه په 5 پړاوونو کې د 150,000 کسانو په ګډون سره په 24 ولایتونو کې ترسره شي. د غزنی ولایت د ګډونوارو تعداد چې دی هغه 2,900 نفر دی. درنو لیدونکو، دا تر دې مهاله څو مهم خبرونه. لملتیا څخه مننه. تربیه کې چاره.